په دې موخه باندې یو اهم سوال دی او هغه غواړو چې ستانه دغه تاسو دغه وضاحت لګوکي. مسجد نبوي چې د نبی علیه الصلاة والسلام جماعت دی، دلته د عبادت څه ثواب دی او دلته کم کم عبادت سره کولای شي په دې مسجد نبوي کې؟ الله رب العالمین ځینې اماکن ولا او ځینې ځایونو له فضیلت ورکړی دی، ځینې ورځو له فضیلت ورکړی دی، وختونو له فضیلت ورکړی دی، انسانانو کې ځینې انسانان هغوی له فضیلت ورکړی دی په نورو باندې. نو یو د دغې فضیلتونه د ځای فضیلتونه دي چې په هغه کې مسجد حرام، مسجد نبوي، مسجد اقصا، مسجد قبا. اسلام کې د څلور وړو جوماتونو ته خاص امتیاز حاصل دی ځکه دا د انبیاء علیه السلام جوماتونه دي. مسجد نبوي نبی صلی الله علیه وسلم تاسیس کړی دی، د هغې نه مخکې مسجد قبا تاسیس کړی دی. نبی علیه السلام د مسجد نبوي په باره کې فرمایي: صلاة فی مسجدی هذا افضل من الف صلاة فیما سواه الا المسجد الحرام. زما په دې جماعت کې مونز کول دا د زرو مونزونو نه غوره دي چې دا زر مونزونه په نورو جماعتونو کې وشي سوا د مسجد حرام نه، ځکه مسجد حرام هغه کې یو مونز یو لاک نه بهتر دی. بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: زما جماعت کې سل مونزونه د مسجد حرام کې د یو مانځ سره برابر دي. 100 صلاة فی مسجد هذا تعدل صلاة فی المسجد الحرام. دا نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مفهوم دی. نو مسجد نبوي کې عبادت کول د اجسلو په کار دی چې حرص وکړي په دې باندې، خو د سلو مونځونو یا د زرو مونځونو نه غوره دی. دې معنا دا نه ده چې یو سړی په مسجد نبوي کې یو مونځ وکړو نو هغه د زر مونځونه بیا دمه کړي او بیا د نور مونځونه نه کوي، ځکه چې زر مونځونه وکړو. نو یو ابراء الذمه ده، غاړه خلاصېدل. هغه دا ده چې د ماسپښین مونځ یې وکړو د دغې مانځه نه ته آزاد شي، د مازدیګر مونځ به خامخا ته کوې، او د هغې اجر دی. دا اجر الله رب العالمین په دې جومات کې په یو مانځه باندې د زرو مونځونو د زیاتو مونځونو اجر ورکوي. خو عبادت دا پکار ده چې انسان یې هغې اندازې پورې کوي چې څومره د ده دلچسپي، څومره د کې طاقت وي، څومره د کې نشاط وي په خوشحالۍ باندې عبادت کول. که چېرته مانځه ستړی شو نو بیا دې تلاوت وکړي، په تلاوت ستړی شو نو کولی شي چې بیرته مانځه ته رجوع وکړي، نور عبادتونه وکړي، نور عبادتونه، قرآت د قرآن کریم، مونځونه، هلته صدقات ورکول، هلته نور د عام د خیر ښېګڼې کار کول، دین بیانول، دا ټول مشروع دي. خو کوم نس چې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم نو هغه په مانځه کې راغلی دی چې مونځ هلته ډبل دی، یو په زره. دا د الله رب العالمین هغه احسان دی په مسلمانو باندې چې دوی له کم عمر ورکړی دی، خو کله کله دوی ته داسې مواسم برابرۍ الله رب العالمین چې په هغه کې هغه اعمال ډیر شي، دې دپاره چې د تیرو متونو هغه د ډیر عمر په اندازه عبادت دوی ته الله رب العالمین په دې لږ وخت کې ورکړي. لکه ليلة القدر د شپې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه غوره دی چې هغه څه د پاسه درې اتیا کاله کېږي. نو مسجد نبوي کې یو مونځ زر نه غوره دی. دې وجه نه زه پیغام ټي وي د چینل نه ټولو مسلمانانو ته، خاص کر هغه کسانو ته چې هغوی پښتانه دي او زموږ دا پروګرام ویني، هغوی ته دا ترغیب ورکوم چې هغوی به خپل وخت په بازارونو کې په یو ځای بل ځای کې ضایع نه کړي، او کوشش دا وکړي چې داخل د مسجد نبوي کې پاتې شي. ځینې ملګري هلته راشي، کمبل یې اخلي، یو شی واخلي، او هغه سودا وکړي بیا بهر مونځونه کوي. نو هغه داسې مثال دی لکه په خپل کلي کې مونځ کول. کوشش به دا سړی کوي چې هغه مسجد نبوي کې پاتې شي، ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دا امتیاز مسجد نبوي له ورکړی دی، بهر نور جماعتونو له نه دی ورکړی، او نه چې ته په کوڅو کې مونځونه له ورکړی دی چې د لورې نه امام پسې نه تړي. د دو د امام په منځ کې کم از کم نیم کیلومتر، یو کیلومتر فاصله یې موږ لیدلی دي. نو هغه خلک چې دی هغه مونځ یو په یو شي،